اوکې ده. اوکې نو تاسو وایئ چې یاره فار ایگزامپل یو امپروو ورژن چې هغه موږ امپورټ کوای نو سو خو هغه ته چې موږ ګورو او ډیزاین جوړو. نو فار ایگزامپل تاسو به ګوګل چې سرچ کو هغه پلګین نیم هپی ایډان نو دلته برای فار ایگزامپل وګوره په دې ویب سټ باندې درانه. اوکې ده نو تاسو دلته دی ولې ماډول هو کتای سو. اوکې ده فار ایگزامپل دلته لاټس اف ماډولز دي. اوکې ده لکه څنګه مشتعلته شو کیږي دغه سه دلته هم شو کیږي. اوکې تاسو دې ته لږ ویټ وکړو دا دوه خپل افیشل ویب سټ سي دا نه بلاګس باندې به کلیک وکړئ. اوکې ده نو چې کوم پرو دی یا فار ایگزامپل ته وایي چې یاره دغه څه سیم ټو سیم ډیزاین جوړول غواړم نو هلته به ګورئ او خپل ویب سایټ ته به درومئ او هلته به جوړوئ. صحیح ده؟ ٹھیک ٹھیک نو تاسو به دا دغه څه کو فار ایگزامپل انویټو والی نو دلته به راشئ ګوګل ته به راشئ. اوکې ده انویټو. اوکې ده نو انویټو به صرف سرچ کړئ. اوکې ده این بعد به دلته راشئ انویټو ټمپلیټس یا داسې یو په این ون نیم باندې به سرچ کړئ. اوکې ده نو دلته به تاسو سره مختلف قسمه هغه ټمپلیټس تاسو داسې ویب سټ چې شو کوو. اوس دا ډېر لوډینګ کې پته نه لګي چې وجه ده خو تاسو بهرحال موږ به تر مخته لاړ شو بیا به دې سره راشو. اوکې ده جا صحیح ده دا اوکې ده مینیمایز کړو. اوکې نو دا به فعلال سکیپ کو. نو تاسو دغه ګوګل چې کتای سو فار ایگزامپل دلته تاسو نمونه کتای سو فار ایگزامپل دا الیمنټر وال ماډول دي تیار دا انویټو ول دي ګوره دلته لیکلي دي انویټو الیمنټس دا لیکلي دي هپی ایډان. اوکې دا آیکن چې شو دا هپی ایډان ول نو تاسو ګوګل چې سرچ کو هپی ایډان ټمپلیټس نو انت به تاسو ته پرو هم شو کوي او فری به هم شو کوي چې کوم یو تاسو سلیکټ نو هغه تاسو بیا ګورو. اوکې اوس دینه بعد فار ایگزامپل هپی ایډان چې فار ایگزامپل اگین مې په دې هپی ایډان کلیک وکړو یا تاسو یو دا بلاکس دا موږ سره یو هیډر وکا فوټر وکا یو پیج پچو ګډ. اوکې نو فار ایگزامپل تاسو دلته مختلف قسمه شیان کا تاسو دا وګوره دی چې یو پرایسینګ ټیبل دی. اوکې دا نو دلته رایسو نو دا وګوره دلته ټول پرو دی آی تھنک. اوکې دا فری دی چې لکه نیم شیان فری ست بچي او نیم شیان فری نست بچي نو فار ایگزامپل دا پرو دی نو دا اچھا دا وګوره ماستر صاحب دا نه دلته لیکلي دی پریویو. اوکې دا نو په دې نو دلته پریویو باندې کلیک وکا. اوکې دا نو اوکې یا خپل سیستم چې بتاسو سرچ کو سنیپینګ ټول فار ایگزامپل که تاسو ته ای چیرته نه میدل نو خپل سیستم چې به ولیکئ اس ان آی نو تاسو به د سنیپینګ ټول راشي نو په دې سنیپینګ ټول باندې به کلیک وکړئ او دا ګوره دلته اډ نیو باندې به کلیک وکړئ نو دا ګوره چې چوره ته سکرین شاټ واخلئ دا سکرین شاټ مې واخیسته که نه. اوکې ده نو دا ما سره دلته پروت ده دی نه دا زه سیو کوای هڅه سیستم سنیپینګ ټول ستا پچې. اوکې ده نو فار ایگزامپل اینی ون نیم ورکا او دا سیو کا نو فار ایگزامپل دلته به اوس راځي فولډر ته. اوکې ده دلته به چیش کلیک وکړم ویر از مای ډاونلوډز. اوکې ده نو تاسو دینه دلته کسه اچھا دلته سٹارټر ده نو داسې ډیزاین ته کاپی کوای شئ. اوکې ده ماستر صاحب اوکې سلو اوس کلیر ګډ ګډ ادروایز تاسو ګوګل چې هم سرچ کو ټمپلیټ باندې او خپل ته نس ملاو نو تاسو داسې هم کوای شئ. اوکې ده اچھا نو دا ویني مختلف قسمه شیان تاسو دلته امپورټ کوای شئ. اچھا اوس زه یو بل پیج جوړم چې اچ از بلاکس نو اچ از فول پیج ټو پیج امپورټ کوم لکه زه دلته رانه کانټیکټ استا زه کانټیکټ اس چې فار ایگزامپل دا پیج به بند کو وګورئ دینه دبليو پی ایڈمن نه بعد دا وګوره دا ما ریموو کو او دا وینه بیا مې انټر بٹن ول چې زه فرنٹ پیج ته لاړ سم. اوکې دا اوس زمایو چې دا کانټیکټ اس پیج کوم د ما سره پورا راځي فول سیکشن بای سیکشن راځي نو دا وګوره ایډیټ وذ الیمنټر باندې مې کلیک وکړ. اوکې دا اوس د فول پیج لوډ کوم مخکې موږ بلاکس لوډ کول. اوکې دا اوس د فول پیج لوډ کوم. اوکې نو زه فول پیج لوډ کوم ویټ پوتاو چې الیمنټر ما سره لوډ سي. اوکې اوس دلته به ویټ وکړو چې کله دا اوکې نو فار ایگزامپل دی باندې مې کلیک وکړ مخکې به موږ چیک کول بلاک. اوکې دا بلاکس نو اوس پیج پورا پیج زه امپورټ کوم. اوکې دا نو پیج باندې دی ته به ویټ وکړو نو دلته به فار ایگزامپل سرچ کې فار ایگزامپل کانټیکټ. اوکې دا نو کانټیکټ اس پیج به سرچ کې دلته وګوره به چې کانټیکټ اس پیج ستا یا نه. اوکې دا فار ایگزامپل دا کانټیکټ اس پیج دا وګوره د پریویو باندې ګورو فار ایگزامپل تاسو خوښته نو اوکې نو خوښ نو بل به ډیزاین سلیکټ کو فار ایگزامپل دا وګوره ماستر صاحب تاسو سیلون وال کانټیکټ اس پیج راغی. اوکې نو ته وای چې دا ونه داسې د چې وګوره فارم دا د چې بیا دا سیستم دا وګوره دا پورا پیج دا فار ایگزامپل 3 سیکشن دی بچي. اوکې نو ته وای چې یار دا مان د خوښ فار ایگزامپل اوهو فار ایگزامپل دا وګوره دلته رااله اگین کانټیکټ سوري کانټیکټ مې ولیکل. اوکې دا
نو دلته به راشي مختلف قسمه ډیزاینز به ګوره دا ګوره دا ونه for example which one do you like it for example دا یو تا خوښ شه اوکې دا اول بیا پریویو کې دا مختلف قسمه ټیکس لیکلی سلی دی دا ګوره دا ده نه دا خو نه دا کښله دا ګوره سیټ ته هغه اخیسته د میپ اوکې دا اخیره خو دا کښله نه ده نو تاسو په دې کراس آیکن کلیک نه کوو go to library مطلب دا ده دا به واپس دیجی ته به درولي وختي ما په دې کراس باندې کلیک صحیح. کړه اوکې نه نو تاسو اچھا زه داسې کښله غوندې ګورو چې لږ انټرسټینګ یې یعنې دلته نمونه ورته لیکلي دي برډے انویټیشن صحیح. پیج دا تا وګوره بیوټي اباوټ اس پیج دا نو داسې مختلف قسمه تاسو سرچ کولای شئ اوکې دا نو اوس په زه یو سرویسز والا یو واخله کنه ودر کنټیکټ سپیچ یو نو دې د وجه اوکې دا دلته به اگین بیا یا زه صحیح ده اوکې ده کلیر نو دې د وجه نو ور سرویس چې به پیج اور لوډ کو نو پرابلم فار ایگزامپل دا پیج بس ما خوښ شه اوکې دا اول به زه پریویو کو اوکې دا وګوره پاسه لیکلي دي کنټیکټ به سوشل میډیا اوکې دا بیا نیوز لیټر اوکې نو تا دا خوښ شه نو انسرټ کا اوکې دا نو دا ته وایي apply the setting of this page to وای چې دی باندې چې کوم وای apply the setting for example دی چې کوم height یوز سره دا کوم width یوز سره دا کوم colors یوز سره دا کوم font family یوز سره دا ارشه ته وای چې دی باندې apply کیا ته به yes apply دي سکو یا themes ول چې کوم for example font family تاسو یوز کړی نو دا وګوره ماستر صاحب تاسو دې طرف ته وګورئ اوکې دا وګوره کانټیکټس پیج راغی تیار ما سره سوشل میډیا را خالی دلته به کلیک اوکې دلته به سوشل میډیا آیکن یا ایمیجز اپلوډ کې اوکې دا وګوره جوین اور نیوز لیټر او دا تاسو چې ټوټل پیج دا به ریموو ځکه چې دا خو بیک انډ چې دغه یو دا شای اوکې دا نو دا وګوره موږ سره ټوټل پیج راغی کنه ماستر صاحب کوی چې فار ایگزامپل صحیح ده اوکې دا مې ریموو کو وګوره دوه درې شان مې ریموو کړل اوس په کانټیکټ استرایسه اوکې دا وګوره ما پورا پیج امپورټ کو اوکې نه یا ته وای چې فار ایگزامپل دا زه ډیلیټ کوم ته وای چې یار دا ما خوښ نه سه اوکې دا نو دا وګوره سټپ بای سټپ په دا ډیلیټ کو اوس په دلته فار ایگزامپل دی چې ته بل راځو نه او دا فعلان نه ډیسکس کو دا بل بیا چې لږ تاسو د ټمپلیټ څخه کار وکړو پیج فعلحال دی جو لوډ تاسو وګورو اوکې دا یا فار ایگزامپل درځي د هپی اډان چې هو ګورو چې د چې پیجز ورکې کنه ورکې اوکې دا دی چې هو پیجز ورکې فار ایگزامپل دا وګوره د پیجز ترانه اوکې دا نو دی چې اکثر پروي یا د فری هوي بچي اوکې دا نو فار ایگزامپل زه بدلته ولیکو کانټیکټ اس مې بي ملاو سي مې بي نسی ملاو اوکې دا نو دا وګوره یو ستاده خو هغه هم پرو ده نو دې دوجه نو فار ایگزامپل زه به اني ون جو پیج واخلم فار ایگزامپل زه به دا کنسیډر کړم چې دا کانټیکټ اس پیج دی یا اور سرویس پیج کنسیډر کو نو اول به زه پریویو کو اوکې دا پریویو به وګوره دا ماډول موږ جوړ کړی دي کنه ماستر صاحب اوکې دا دا وینه پروګرس بار مو جوړ کړی دی تاسو ته ټول نمونه پته لګی چې دا پروګرس بار دا ویډیو دا ټیکسټ اوکې دا وګوره دا یو طرف ته ټیکسټ اخسته بل طرف ته بٹن اخسته بیا دا وګوره آیکن اخسته دي درې سیکشن دا وګوره اور ټیم موږ جوړ کړی دا وینه تاسو ته ټول نمونه درجی کنه ټیسټیمونی دي اوکې دا کلاینټس لوګو دي ته وایي چې یس آی لایک اټ ته په دې ان دټ باندې وکلیک اوکې اوکې دا یو کین ویټ اټ برسله خو نه دلته اجي کلاس شي اوکې دا نو دې ته بلش کې ویټ کوي ځکه چې دا ټول ډیزاین میزاین رپورټ کیږي نو دې د وجه احمد خو تلای دا کچا ما ته هو پته نه بس صحیح دستا نه شته کلاس ته ښه اوکې دا ګډ اوکې نو دا وګوره ماستر صاحب تاسو فار ایگزامپل دا ته اپډیټ کوم دا ما کانټیکټ اس چې امپورټ کو اوکې دا نو تاسو به دا ریفریش کو اوکې دا وګوره په دې باندې کله کلیک وکړئ دا وینئ دلته ویډیو لینک تاسو اچوای سو اوکې دا اوس دې چې لینک نشته نو تاسو دا ټیکس هم چینج کوای سو دا ټیکس هم چینج کوای سو دا بیک ګراوند کلر هم چینج کوای سیکشن نه اوکې دا وینئ پرکشي ډیزاین راغلی اوس ان کیس ته وای چې یاره ماته اور ټیم نه دی پکار نور ته ټول پیج لایک ته نو تاسو دا پیج امپورټ کو چې کوم سیکشن تاسو ریموو کول غواړو فار ایگزامپل ته وای چې یاره د اور ټیم ماته نه د پکار دا ما خوښ نه ده ما سره دی نه یو بل کښلای غسته د ډیزاین اوکې نو تاسو په دې باندې کلیک وکړه دا سیکشن ډیلیټ کا فار ایگزامپل دا سیکشن می ډیلیټ کو
اوکې نو تاسو خو کم از کم 3-4 سیکشن چې تیار ته ملاویږي نو هغه پیج تاسو امپورټ کو چې کوم شین تاسو نه په چ خوښو نو هغه تاسو نه ډیلیټ کو بل جنر امپورټ کو صحیح ما په خبره ورسېدلو کنه صحیح ده اوکې اوکې دا نو دا وګوره دا پیج امپورټینګ سو اچھا اینه بعد تاسو ته ما یو بل څه غواړم ویډیو چې تاسو فار ایگزامپل که په دې باندې کلیک وکړئ فار ایگزامپل په دې باندې نو دلته لیکلي دي ټمپلیټس نو دا کوم ټمپلیټ سي دا هغه ټمپلیټ سي ماستر صاحب فار ایگزامپل تا دا ډیزاین جوړ کو اوکې فار ایگزامپل تا دا ډیزاین جوړ کو نو ته وایي چې یار دا زه ځان سره سیو کوم کما ان کیس بل چیرته بیا ویب سټ جوړاو چې زه دا الته امپورټ کوم نو دا ټمپلیټ باندې دې باندې رائټ کلیک وکړئ دلته بس سیو ټمپلیټ ته راځي فار ایگزامپل دلته باور کې فار ایگزامپل ټیسټینګ name only for example ما یو نام ورکو اوکې دا نو تاسو دې ته داسې نام مې ورکو ټیسټینګ نیم اچھا تاسو به یو کوېسچن ده جی دا لایبرری چې کومه تا ته راځي لکشا راځي چې تا خپل ټمپلیټ په څه سره دای الیمنټر والا ده یس دا الیمنټر والا ده صحیح ده اوکې اوکې نو دا صبح دلته پراپر نیم ورکو ناٹ ټیسټینګ نیم تاسو به دغه نیم ته ګورو چې کوم یو سیکشن سیټ کې فرست سیکشن دا سیکنډ سیکشن دا هیرو سیکشن دا سلایډرز دی ټیسټیمونیل دی څه شای دی اچھا د هیرو چیز پر استعمالي هیرو پیج فرنٹ پیج ته دی ته ویل سي دیس از پیج دی ته ویل سي هیرو پیج نو هیرو سیکشن دا فرست چې کوم سیکشن فرست چې کوم سیکشن دی ته ویل سي هیرو سیکشن دا سیکشن دی سیکشن دی سیکشن ته هیرو ویل سي دی سیکشن ته هیرو ویل سي یا سلایډرز ته ویل سي یا فرست پیج ته ویل سي دا هیرو سیکشن دا صحیح ده اوکې هیرو سٹارټ ته وای کنه چې کوم مخ ته لکه زه کنه ما ده هیرو ته وای که ما ده ته هیرو ایوریور نه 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 زه پکې ویلان یم ویلن د احمد پکې ویلن دی اچھا نو تاسو به دې ته پراپر نیم ورکو پراپر نیم به ولې ورکو چې کله زه دا سیو کو نو ماته به بعد چې پته لګي دلته ټمپلیټ سي چې فار ایگزامپل دا ما سره هیډر ده دا ما سره فوټر ده نو دا ټیسټینګ نیم کما فار ایگزامپل ورکو نو ماته به پته لګي چې د ټیسټینګ نیم چې څه دی زه به انسرټ کم بیا به ماته پته لګي نو تاسو دا وګوره دا ځان سره ایکسپورټ کوای سیدا وګوره دا ما ځان سره ډاونلوډ کو واست بل چیرته ویب سټ جوړوي نو دا تالتا امپورټ کوای سي اپلوډ کیا به چرنګي اگین دا وګوره په دې باندې به کلیک وکې اگین او تا وګوره ماستر صاحب په دې نه دا اپلوډ آیکن ویني فار ایگزامپل ته یو شاید لکه دا استاد کنسیډر کړي چې دا بل چیرته ویب سټ چې ته دا ډیزاین امپورټ کوي نو په دې باندې مکلیک وکې سلیکټ فایل ته برای سي اوکې دا چیرته ما سره دا ډاونلوډ دا باران ده کنه پوښتنه نو وګوره دا بینه دا مې سلیکټ کو اوکې دا هغه فایل مې سلیکټ کو نو ما سره بدل تر راځي دا وګوره ټیسټینګ نیم یو دا او دینه دا دوباره هر راغی نو فار ایگزامپل دا به اوس خپل ویب سټ چې انسرټ کیا چرګه نو دا وګوره په انسرټ مې کلیک وکړ یس اپلای اوکې دا چرګه موږ نور سیکشن امپورټ کو نو دا وګوره دا ما سره دوباره راغی ویټ پوتو کو ما ځان سره دا دراوسته اوکې دا پته نه لګي چې چیرته لاړو خو دوباره مې انسرټ هکو دغه دا دا دراغه خو پته نه لګي چې میسینګ یو کو چې ایمیجز نو سره رال اوکې دا نور دینه دا بٹن راځي تاسو وینئ خالی صرف سیوینګ دینه دا بٹن دلته دا او دینه ما دلته دا امپورټ کو اوکې دا نو تاسو اوکې فات باندې وپایږي ګډ نو ټمپلیټس دې پرپس دې پر استعمالي ماستر صاحب ته یو بل شای شو لاغه معنا ورسه فول پیج مو کو اچھا ما ته ویل چې فول پیج لکه د پرو والو سو چې ډېر خلی ډیزاینونه یې کنه نو انسان خوشي چې هغه سي ډیزاین جوړ کا تا ویب سټ یو اوپن کړه او اوپن څه نه کنه خو ما بیا کلوز کو یار ما ته لن مینیمایز کا هپی اډانس کرشتیا خبره مو کې د ماستر صاحب د کلاس په سټاپ کو کنه بیسٹ آپ کا لا هو جنرال ما بس